سیلیکون ویلی د دې د رې مفکورو دنیا ته بدلون ورخړې ده سویسی ټونی بیس کورای د سٹینفورد په پوهنتون کې ښارکوي د ضرورت موضوع ته د آلزایمناروغي په حفلات د تحقیقات لاري مخه کړې ده اوس لخت د دې مرز اصلي فاکتور دی او ځ بیا دې ته لیواله شوم چې مخوله ځړېګو دا یو موجود جوانه وخت څنګه د ایني اوس پشتیمټي لبنسپانه اېنس اورګانیزم اوس څنګه په دې حالت څو پوی د لېشو څو په بدن کې د نن نه لاسوهنه و فرشتين وې کوم نن دا س مانيپوليرن په اورګانیزم و وې سکوراي او ټيمي داسي یو مادي په سي ګرځي چې زړخت درولې او يا هټ تبير ترا ګرځولې شي يعني د ځواني اکسير په دغه یو خلانو کې د هلي سرچینه پرته ده د ويني پلازما هم څو څو تقریبا 2000 د وینې پلازما کې تقریبا 2000 پروتینونه پلتليدي او هغه مولیدل چې زړیدو سره ډیر پروتینونه <متازشت> بدلون مومي پدې کې دا شی خراب پروتینونه هم دي چې په زړیدو سره ډيريږي او ډیر دا شی خه پروتینونه هم شته چې په زړیدو سره موږ <متازشت> د <متازشت> لاس ورکو د چي دوینه د پلازما پټوټینو نه څنګه پر زړیدو اغیز لري سیډون کې په حقلا پروموگا کان باندې تجربه کوي په لاسو میاشتو عمر لرلو سره دغه موګکان او ساړه دي خو زهنی لحاظ هم منفی تغیرات راځي چې په تیرا حافظه کمزوري کیږي د غشېل د لکی کې کلاچ یو موګک په کګو وب گولارو کې بایټ خپل سورې بیرته پیدا کړي چې په کې بیرته ورن نه وتل شي څیرونکو آزمایي چزاړه او ځوان موګکان څومره وخت ته ارتيالري پوکین انزور کې ځوان موګک ځان په 60 ثانیو کې سوري ترسوي چې خو تا زوړ موګک تقریبا 3 لور برابر زیات وخت ته ارتيالري ورپسې محققان زړو موګکانو ته د ځوانو موګکانو د وینې پلازما ورکوې چې ګوري حیرانونکي دي د زړو موګکانو حافظه پیاوړې کیږي هغه یې د ځوانو موګکانو په څیر په اني چټکټیا سره سوري مومي دموګکانو په مخزو کې د ځوانیدو اغیز لیدل کېده همشي زکه چې د مخزو نوي خجرات په کرامنست کېږي هغه څېل زړونو موګکانو سره په ځوانیدو کې مرسته کوي ایا په زړو انسانانو کې هم کار ورکووي په یوالومړنې تجربه کې اتل نسو زړونو ناروغانو ته چې په الزهایما اختدي په ونی کې یو ځل د ځوانو کسانو پلازما ورکول کېږي او بیا و ازموئل شول چې د الزهایما د ناروغانو د حافظي قوت او اوکڅنګا د ناروغانو د پره ډیر مهم داسې فعالیتونه دي لکه د کمیست ترنیو بندول د غاخنو وینځل چې د دې ته د ژوند او ژنۍ چاري هم ملګی مو دغه فعالیتونه اندازه کړل او مو مدل چې ډیر لوی اغیز پکې موجود دی تاسو سائن د ناروغانو چې د ځوانانو وینه ورته ورکل شویو پرمختګونو هڅه کړی دا gewisse Verbesserungen چې هغه په لور نه چې په زړیدو سره رامشت کیږي د ځوانانو د وینې په مرسته بیرته ګرځول کیدای شي او په یو احتیا سره ځړخت هم تر یو هدا پوره بهتره ګرځي څرن کی اوس هله لري چې دغه امید بخون کې پایلې با و پراخو سیړنو کې تایید شي هغوی وسته یوې بلې ناروغي په هکله هم تجربه کوي د پارکنسن مرص په پا اړه